سلامونه احترامات درنو ملګرو. په دې ویډیو کې تاسو ته ښایم بغیر له کوم اپلیکیشن یو فولډر یا ویډیو یا تصویر څنګه هایډ کولی شو. له هایډ لپاره په پلی سټور کې مختلف اپلیکیشنونه دي، خو نن درته بدون له اپلیکیشنه بغیر له کوم اپلیکیشن نه ښایم چې څنګه فولډر یا ویډیو یا تصویر هایډ کولی شو. که زما چینل مې نوي سبسکرایب کړی ټیکنیکل افغان چینل سبسکرایب کړئ، درسره ټیکنیکل افغان صفحه درسره لایک کړئ، زما ویډیو شیر کړئ درسره کې لایک کړئ درسره. ورځو د ویډیو په لور باندې اول به تاسو فایل منیجر اوپن کړئ. نو که تاسو په میموري کارت کې یو تصویر هایډ کول غواړئ او یا هم په انټرنل سټوریج داخلي د موبایل په سټوریج کې، نو هر یو کې چې تاسو غواړئ هایډ کړئ نو هماغلته به تاسو ورشئ. زه غواړم چې دلته ډیټا په نوم باندې یو فولډر دی دا هایډ کړم. دلته به تاسو ته ښکاري ډیټا په نوم باندې، نو تاسو به په دې فولډر باندې ګوته پریس همداسې ونیسئ او له دې څخه وروسته به دې درې ډاټ ته ورشئ. کله چې دې درې ډاټ باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته به بیا تاسو په رینیم باندې کلیک کړئ. رینیم څخه وروسته به تاسو راشئ دلته او دا ډاټا چې لیکلې ده ډاټا دلته په سر کې به تاسو یو نقطه ورکئ او بیا به رینیم باندې کلیک کړئ. کله چې په رینیم باندې کلیک ګورئ هغه فولډر هایډ شو. نو دلته د ډیټا په نوم باندې فولډر چې کوم دی هغه هایډ شو. نو که تاسو غواړئ چې دغه واتساپ دی دغه واتساپ فولډر دی دا هایډ کول غواړئ هم هماغه طریقه ده. ګوته پې پریس ونیسئ او بیا به درې ډاټ ته پورته ورشئ او رینیم باندې به کلیک کوئ. نو دلته به تاسو دغه واتساپ چې کوم لیکلي دي د دې په سر کې به یوه نقطه ورکړئ. کله چې نقطه ورکړه رینیم باندې کلیک کړئ ګورئ دلته د واتساپ فولډر له دې ځای څخه هایډ شو. نو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې تاسو یو فولډر هایډ کړئ. همداسې ویډیو هم هایډ کولی شئ. سر کې ورته یو نقطه ورکړئ رینیم یې کړئ نو هغه ویډیو به هم هایډ شي. نو څنګه راوستلی شو بیرته دا خو هایډ شو. که چېرته تاسو غواړئ چې بیرته یې راولئ دې درې ډاټ باندې به تاسو په برنۍ دې درې ډاټ باندې به کلیک کړئ. کله چې په دې درې ډاټ کلیک کړو نو دلته به تاسو راشئ سیټینګ ته. کله چې سیټینګ ته راغلی نو دلته به شو هایډن فایلز پر دې به کلیک کړئ او بیرته به بیک لاړ شئ. هغه ځای کې چې تاسو فولډر هایډ کړی و ګورئ دلته واتساپ فولډر ډېر په تته بڼه باندې راغلی دی، دا موږ هایډ کړی و. نو بیرته به ګوته په پریس کړئ همداسې به ونیسئ او بیا به هماغه درې ډاټ ته ورشئ رینیم به یې کوئ او دا سر کې چې کومه تاسو نقطه ورکړې ده دغه نقطه به ترې وران کړئ کټ به کوئ او بیا به هغې څخه رینیم بیرته کلیک کړئ. نو ګورئ واتساپ چې کوم موږ لیکلي وو دغه فولډر و بیرته موږ ته شو شو. نو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې یو فولډر هایډ کړئ او بل دلته موږ ویډیو په نوم باندې دغه فولډر هم هایډ کړی و. دا به هم هماغسې مخکینۍ طریقه ده. بیرته به درې ډاټ ته ورشئ دلته درې ډاټ باندې چې تاسو کلیک کړئ رینیم او په رینیم کې به ورته دغه ویډیو سر کې چې کومه نقطه ده دا به لرې کوئ او بیرته به رینیم باندې کلیک کړئ. نو دا اوس څنګه کولی شو چې یو فولډر هایډ کړو. همداسې ویډیو هم تاسو هایډ کولی شئ. همدغه طریقه ده ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې یو ویډیو یو فولډر هایډ کړئ. نو اوس دویمه طریقه چې څنګه کولی شو یو تصویر بڼه بدله کړو. یعنې که تاسو چېرته یو شخصي تصویر وي په موبایل کې غواړئ چې دغه څوک ونه ګوري نو بدون د اپلیکیشن د هغې بڼه ور بدله کړئ او هېڅکله به هغه خلاص نشي اوپن نشي. نو زه غواړم چې دلته زما یو تصویر دی دغه تصویر دی زه غواړم چې دغه تصویر دې څوک ونه ګوري. نو دلته به راشئ تاسو په دې هماغه تصویر چې تاسو کوم تصویر غواړئ په همدغه تصویر باندې به تاسو ګوته ټینګه ونیسئ. بیا به تاسو برنۍ سر کې درې ډاټ ته ورشئ. کله چې دې درې ډاټ ته ورغلی او دلته به بیا رینیم ګورئ تصویر چې کوم دی دا جی پی جي دی. نو تاسو به ورته ورکئ ډي او سی ډاکومنټ. نو دا تاسو د ورډ اسټینګش ورډ
د ورډ پروګرام ایم ایس ورډ چې کوم دی د هغې پروګرام ته دا اسټنګش د هغې په بڼه واخلي نو دا به تاسو رینیم کوئ. کله چې رینیم کوئ دلته دوباره پوښتنه کوي نو دا به چینج باندې کلیک کوئ. نو ګورئ هغه تصویر چې موږ ته لږ مخکې جی پی جي بڼه باندې ښکاره کېدل نو اوس هغه غایب شو د ورډ په فایل راغی. کله چې پر دې باندې یو څوک کلیک وکړي نو دا به ورته نه اوپن کېږي او داسې فکر به کوي چې دا ورډ فایل دی. نو په دې طریقې سره کولی شئ چې تاسو د یو تصویر بڼه ور بدله کړئ. همدغه تصویر دی پټولی هم شئ. دا ورډ فایل ته ماته یې راړولی بېرته په رینیم باندې کلیک کړئ. کله چې په رینیم باندې کلیک کړئ نو دا تصویر په سر کې ورته یو نقطه ولګوئ لکه څنګه چې په مخکې ساعت کې تاسو ته وښودل او بېرته رینیم باندې کلیک کړئ. ګورئ هغه ورډ فایل څه شو پټ شو هایډ شو. دلته ماته ځکه ښکاري چې ما هغه آپشن تیار آن پرېښی دی نو هغه آپشن زه آف کوم. نو ګورئ تاسو هغه له دې ځای څخه ورک شو. نو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې د یو تصویر بڼه ور بدله کړئ او پټ یې کړئ هایډ یې کړئ. نو زه بېرته غواړم چې هغه تصویر پیدا کړم دوباره هماغه سیټینګ پرې اپلای کوم او دلته ورته شو هایډن فایلز ورته وایم. نو دلته ګورئ هغه تصویر راغی بېرته په دې کلیک کوم او نقطه ته یې ورانوم. نو د یو تصویر بڼه بدلولی شو. غواړئ چې یو بل فایل ته یې واړوئ بېرته په رینیم باندې کلیک کوئ او په رینیم کې دلته ورته پی ډي اف ګورئ پی ډي اف فایل ته واخلو. که یو څوک راځي ستاسو تصویر ګوري نو چې کله پر دې باندې کلیک کړي نو دا به ورته نه خلاصېږي. تاسو یې وینئ cannot display PDF. نو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې تاسو دغه دوه سیټینګ بدون له کوم اپلیکیشنه په خپل موبایل کې اپلای کړئ. امید لرم زما دغه ویډیو به ستاسو خوښ شوي. که چېرته خوښ شوي زما چینل د سره سبسکرایب کړئ پیج د سره لایک کړئ. موږ هره ورځ تاسو ته همدغسې زبردست ښکلې ویډیوګانې نشروو.